मुल्क है मेरी जान मेरा ईमान मेरी शान कर दे तन बन तन कुर्बान इस पे सब कुछ वारेंगे। इसकी खातिर दर्द है सहना इसके दुश्मन को है कहना जो भी मैली आंख से देखे उसको जिंदा गड़ेंगे। इसकी जमीन में अपना लहू इसके लिए है जोशो जनू इसके लिए ही कुर्बान हो मेरी। टेक्निकल स्टाफ नشته ځکه چې سپیشل ایجوکیټر سټاف موږ سره نشته، موږ په لوکل کسان راغستې پایونه گزاره چلو ځکه زموږ سره دومره فنډ نشته چې موږ د بهر نه پېښور نه یا اسلام آباد نه هایرینګ وکړو. نو هغه موږ ته یوه غټه مسله ده. نو په هغې کې تاسو ته یو صرف دا ریکویسټ دی چې زموږ سره تعاون وکړئ. دا ستاسو ماشومان دي. زمین میں اپنا لہو اسکے لیے ہے جوش و جنو اسکے لیے ہی قربان ہو میری ذات. زندہ باد زندہ باد. بسم الله الرحمن الرحیم. منګه نن د امنګ سکول ته راغلیو د ماشومانان زمونږ د قوم زمونږه د پاکستان او بیا زمونږ د سوات د مټې تحصیل چې کم ځای کې زمونږه نن سبا الحمدلله په موږ باندې الله تعالی بل یو غټ رحم کړی دی چې زمونږه وزیر اعلی صاحب چې دی هغه د سوات دی او د مټې دی او دا ماشومانان چې دي دا معذوره دي. چاته څه تکلیف دی، څوک چاړه څوک مطلب دا دی چې کوڼ چې ورته موږ پښتو کې وایو. دا ماشوم زما په کور کې هم پیدا کېدی شي، دا الله تعالی پیدا کړي دي او موږ له راکړي دي. موږ له پکار ده چې د دې خدمت وکړو او دا هغه خدمت دی چې بغیر څه لالچه خدمت دی، هغه خدمت دی چې زما د دې ماشومانانو نه څه لالچ نشته دی. ما سیوا چې زما او د دیو رب شریک دی، زما او د دیو کلمه شریکه ده، زما او د دیو ملک چې دی دا خاوره زموږ مور ده دا شریکه ده. نو زه به پخپله بیا هم کوشش کوم. اوس ما پرنسپل صاحب لا چې کوم 1 لاک روپۍ ورکړلې دا د وړو دپاره هېڅ څه نه دي، دا د دې د یوې ورځې د خرچې هم نه کېږي. موږ څه داسې په حکومت کې نه یو، زموږ په لاس کې داسې څه غټ څه دغه نشته دی یا په موږ کې دا څومره چې راغلي یو په دې کې یو کس داسې صوبایي یا قومي ممبر نه دی نشته دی په ریکارډ باندې ده. خو زما د دې ملک چې بغیر د څه سیاست رانولو په دې کې موږ څه قومیت رانولو بغیر د هغه دغه نه ټولو چارواکو ته چې د چا وس کېږي که هغه زما د ګوجر قوم په مشرانو کې که بهر ملک خلیجي ملکونو کې په سعودي عرب کې په یو ای کې دا زمونږ د یو ای چیرمین صاحب دی د ګوجر یوت فورم. زه به دته هم دا ریکویسټ د مخه تقدم او هلته که دغه د چاندې په شکل کې موږ کوو او که هره څه چې د دې وړو به موږ انشاءالله بیا هم هیلپ کوو. موږ په چم ګاونډ کې زمونږ د لمنې لاندې مطلب دا ده چې داسې ماشومانان دي ولیدلې که نور د وړو به هر څه برابر خو دې ټایم کې زما په خیال باندې نو نن مطلب دا دی چې دې سره مین خبره چې دا د ټیچر کمی دی که دا موږ هر څنګه خو چې دې ته ټیچنګ ونه شي او د دې ټیچر چې دی هغه سپیشل ټیچر وي لکه عام سکول والا چې دی د یو سړی راول هغه دې ته ټیچنګ نشي کولی د دې خپل ټیچر وي لکه هغه به راځي که هغه د پېښور نه کېدای شي په سوات کې نه وي د اسلام آباد نه پکار دا دی چې دې له موږ په هره ژبه کې تعلیم ورکړو. هغه په کور کې مطلب دی داسې لوی کې هغې دا سوچي چې بی لکه دا خو الله تعالی داسې پیدا کړی دی نو هغه بس پیدا یي او لوی شي او بوډا شي د علم نه او د دنیا د هغه هر څه نه هغه محرومه لاړ شي. د پاک آرمی بهد مشکور ما او سلام ته پیش کوم چې د پاک آرمی زمونږ مشران چې کم دي هغه د تنخواه نه پیسې کټ کوي او په دې معذوره ماشومانو باندې لګوي چونکې دا زمونږ د چیف منسټر صاحب تحصیل دی سپیشلی نو هغه ته درخواست کو نور چې زمونږ د حکومت کم چارواکي دي هغو ته درخواست کو. بسم الله الرحمن الرحیم. د ټول نه مخکې خو زه ستاسې د میډیا والا شکریه ادا کوم او بیا د خپل قام د مشرانو شکریه ادا کوم چې په یو شارټ نوټس باندې په یو شارټ ټایم کې دی ټولو د کابل تحصیل د ګوجر یوت فورم او مشرانو دلته حاضري وکړه نو د دې ټولو شکریه ادا کوم. خو د دې سره سره زه د برګیډیر نسیم شکریه ادا کوم چې دا کم نن زمونږ وزټ وشو هغه منګه د دې نه آګاه نه او داغه نشاندهی د دې وکړه داغه پترو منګه
د آرمی وزټ وکړو نو زه د آرمی به حد شکر گزار یم. موږ به دا کوشش کوو چې موږ کومه ډوډۍ خورو هغه ډوډۍ موږ نیمه کو او هغه که دا بچي دي او که نور بچي دي نو زه دنیا ته پیغام ورکوم چې په ټوله دنیا کې دی داسې سکولونه جوړ شي او د دې خلکو دی په سر باندې لاس کېښودی شي چې دا هم زموږ بچي دي او دا هم زموږ مخلوق ته زموږ نه پیدا دي. نو زه ستاسې د میډیا والا او د آرمی بې حد شکر گزار یم.